ګوره یو خو یې دا ونوي چې وقاتلهم توره ټوپک ورپسې راواله وجادلهم وجادلهم اوس جدار کې هم مانا د جګړې پرته ده خو تاسو قرینه تعریفه خو ویلې ده که نه فمن شاء فلیومل ومن شاء فلیکفر انا اعتدنا للظالمین نارا کفر د خدای مرضي دی کفر د خدای خوښ دی لکه ویلي دي امر بالام راغلی دی ومن شاء فلیکفر د چا چې خوښ دي کافر شي خدای پرې حکم کړی دی اوس مامور بهي د باري دا مرضي د باري وي که نه دي که نه خواه مکه ده چې کمشی باندې خدای حکم کوي چې دا کار وکړي دې معنا ده چې دا کار د خدای خوښ دی ښه بیا مولانا صاحب ته نه تپوس وکړئ چې دا کفر مرضي ولې نه د مامور بهي دی جزاك الله دوست قرنا تعرفه موجود ده كنا اعتدنا للظالمين نارا نقص دي ده يوم ده جدال نبات قرنا تعرفه موجود ده كي لك جدال قولة پا مانا ده جغره نده وجادلهم باللتي هي احسن ده مجادلة پا مانا ده مباحثة بالدليل ده كي الدليل انداز كي غصر مباحثة وكا ده دليل دنیا كي پوئكا اس ده مقام دعوت زان ده پار رفقا ده جول کر نظرياتي ده جول کر اس نظرياتي يورا فکتی ته جول کر اگر ده ویلو تولا ده پار تیار رکنه تیا او جذباتیا که دو زره دې ځان سره روان کړه د بنو په بازار او لس پولیس والا له مخې لاړه ډنډې ورسره یې نو بس بیا ترې جذباتیانو منډو ته وګوره ښه بیا ترې لس پولیس والا مقابله کې د جذباتیانو منډو ته وګوره او یو نظریاتي د 2000 پولیس والا مقابله کې چې رسی ته پلای هوي دیوار شکل کې ولاړې ښه ها انا ده لارې زه ولاړ یم زه د یو نظریې په حواله خبره کوم تاسو ما سره څه کوی شئ یا ما باندې څه کول غواړئ او جذباتیان اخو لاس پی وای کنه نو بلکه جلس پولیس وار راکی و غیم لاس پی وای شروع کنه دی غر وی خواه دن دی دسپرس دو دیر نار وی اغی آل تا که منتشر شو خواه چه پولیس جرگه شروع کو لاکی چارج شروع کو نار جی بی وقتا او بی مقصد مظاهره شروع کرو و دی جذبه شکار شو لال طول دسپرس و رفته اون لگی دا چه پا مسجد جعفر خان طرف کم لالو پتا نیشتی لکی جیت وانه کم لالا پا بل گیت کم لالا پا بل گیت کم لالا نازیدانو ارز میں اتاس خدمت کے داگو چه اللہ فرمائی چې مباحثه به کې د دلیل دنیا کې اوس چې کله دا نظریاتي رفقا په دې انداز یې تیار کړ د دلیل په بنیاد د ځان سره راوستل د نظریې اهمیت کې د هغه ذهن کې کېنو دې نظریاتي جوړ شو څنګه جوړ شي نظریاتي جوړ شو اوس دا نظریاتي رفیق تا په یو لړی کې وپېرو څه کېدې وپېره دا نه چې نظریاتي رفیق دې جوړ کړه بس ته رفیق څه وپرېږې ده وایي تاسو امیر څوک فکري څوک ناظم څوک ټان چلوونکی څوک منتظم څه شی شته او که نشته ځکه د جماعت تشکیل دا خو د قرآن کریم په تقاضا باندې اهم دی که اهم نه دی سورة آل عمران کې تاسو وګورئ حضرت امام سندي ټول وایي رحمه الله زنګ بزرگان دا ټول قابل احترام دي خو درې کسان زه خصوصا جمع ته وایم چې تاسو رحمه الله ووایئ امام مدني امام سندي او امام آزاد ځکه دا هغه خلق دی چې تر اوسه لا پاکستانیان مسلمانان نه مني پاکستانیان مسلمانان نه مني او زه وایم که دا درې شخصیات نه وی دا پاکستانان به مسلمانان نه وو خبره دا بل شان ده که دا درې شخصیتونه نه وی دا پاکستانان به مسلمانان نه وو او زما په خدای قسم چې دا ما و تا واله ښځې به نن ما و تا واله ښځې نه وي ښه دا زه خبره دلیل سره کوم عزیزانو په هر تقدیر تا مې د زړه په درد باندې یو خبره وکړه چې سړي له قهر ورشي چې خدایه هغه خلک چې د چا متعلق بزرګان وایي چې که مونږ خدای پېژندلی دی د ده د عمل پس منظر کښې مو پېژندلی دی که مونږ دین ګڼلی دی مونږ د امام مدني په عمل کښې ګڼلی دی ده نه بغیر خو مونږ د اسلام چېرته ډیزاین بل کتلی په هندوستان کښې خو دا راته ډیزاین ښکارېده چې دا یې نقشه ده بایي فلانی ګړی دا ښه ګړی ده څه ډیزاین خو ښه بایي دا ډیزاین ګړی ده د بنو فلاني دوکاندار سره مې راځېږي اسلام دا ښه شی دی هلکه ته څه ډیزاین خو یې ښه په تورې نمونه نیکانو به پیش کو امام مدني رحمت الله علیه د تبلیغي جماعت بانی حضرت مولانا محمد الیاس صاحب رحمه الله هغه فرمایل وی مولانا مدنی د ولایت او د تصوف او طریقت باب کې هغه مقام ته رسېدلی دی چې کوم ځای د حاضرې دنیا د اولیاو د ولایت سر لګېدلی دی هغه ځای نه د امام مدني لومبنی قدم شروع دی ښه تاسو خبره ذهن کښې راده کوم ځای چې د حاضرې دنیا د اولیاو د ولایت سر لګېدلی دی هغه ځای نه د امام مدني د ولایت لومبنی قدم شروع دی هلته نه ستاټ اخېستی دی عزیزانو ناز میں ستاس خدمت کے داکو کہ امام سندی رحمہ اللہ دا سورہ آل عمران تفسیر کے یہ خبر دیر اہمیت سر لکی سورہ آل عمران الف لام میم اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم نزل علیک الکتاب بالحق نمی خبر تیاد دیکھا نا دا سورہ آل عمران تاسے اگو رہی نصارا دا نجران نبی کریم علیہ السلام تو سلام تراغ نا دا نجرانی سیان
نبی کریم علیہ الصلات والسلام تراغل دا عیسیٰ علیہ السلام باب کے تنا تپوسو نہ وکړل. نبی کریم علیہ الصلات والسلام فرمایل چې عیسیٰ علیہ الصلات والسلام دی الله تعالی بنده او دا الله تعالی برگزیده پیغمبر او دا هغه مور دا هم دی الله لوی زوا نه یې مور د خدای ښځه وه او نه عیسیٰ د خدای زوی وه. دا د مناظرې انداز کې څه د پاسه اتیا آیتونه دوه اتیا آیتونه دا د مناظرې انداز کې هلته نازل دي. پسې الله تعالی وایي چې د مناظرې او مباحثې نه ورته اخوا که بیا هم دوی نه مني او ستا لاره کې رکاوټ جوړېږي ته به د قتال لار اختیارې د تورې لار به اختیارې. اوس دغه توره دا تش بې پیسو هم نه چلېږي. دې دپاره د پیسو ضرورت دی د انفاق تلقین یې کړی دی او په آخر کښې ویلي دي چې کله تاسو قتال انفاق او دا ټولې معاملې کوئ نو د دې ټول هر څه دپاره یو شی دی موقوف منلی چې هغې ته وایي جماعت. هغې ته وایي څه جماعت؟ د سورت په آخر کښې هغه حاصل یې وښودو یا ایها الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. اے ایمان والو ایمان خو د تاسو نظریه ده. ایمان څه شی دی؟ خبره بیا واپس تاسو ته لاړه کړم. ایمان د تاسو څه شی دی؟ نظریه ده. اصبروا اوس نظریه به څنګه یي؟ اصبروا دې باندې دومره ټینګ ودرېږئ ولو قتلت او خرقت او صلبت ان الذین قالوا ربنا الله ثم استقاموا. الله وایي کومو کسانو چې یو وار بطور نظریه دا خبره خپله کړې ده او بیا په دې ټینګ ولاړ دي. یو صحابي نبی کریم علیه السلام ته راغی او سنی بخیر یا رسول الله د الله پیغمبره ما ته د خیر څه کلمه ووایه. نبی کریم علیه السلام خلاصه ورته وویل قل آمنت بالله ثم استقم. بس نظریه خپله که ایمان والا بیا په دې باندې ټینګ ولاړ یې. نظریه خپله که ایمان والا بیا دې باندې ټینګ ولاړ یې. نو الله فرمایي او په نظریه ټینګ ودرېږئ وصابرو نور ملګري هم ځان سره ټینګ وساتئ ورابطو جماعت تشکیل کئ واتقوا الله او د جماعت په تور کې د خدای د عذاب نه ویرېږئ. ځکه څوک چې جماعت ماتئ یا جماعت نه سایته کېږي. حدیث کې راځي نبی کریم علیه الصلاة والسلام فرمایي فانما الذئب یاکل القاسیه. تاسو وګورئ شرمخ درنده ځناور دی دې هغه ګډه ماتئ هغه بیزه ماتئ چې دا کنډک پرېږدي او ځان له یو اړخ ته لاړه شي. په غونډ کنډک باندې کله شرمخ حمله نه کوي خو یو بیزه او ګډه چې دا سایډ ته لاړه شي دا بیا سالم واپس نه راځي. نبی کریم علیه الصلاة والسلام وفرمایل علیکم بالجماعه علیکم بالسواد الاعظم. تاسو جماعت سره وابسته یې فرد قائم رب کے میں لس سے ہے تنہا کچھ نہیں موج ہے دریا میں اور بیرونی دریا دا دریا نہ باہر دا موج سے مفہوم شتا دا چپی سے مفہوم شتا چپا خوی اور صفت تے چوبو پورے اس عرض دا قائم بالذاتی کنا عرض قائم بالغیر جزاک اللہ عرض اس موج دا خو عرض دے قائم بالغیر دے که اوبه مې د سمندر د چپې صفت ور پورې تړلې شي اوبه د سمندر کښې سایډ ته کړه ځان له د موج نه تصور او کانسپت په مرض وجود کښې نه شي کېدی. نو عزیزانو لکرنګ یو فرد چې دې د جماعت سره ربط نه ساتي یا جماعت یې تشکیل کړی نه یا جماعت کښې شامل نه وي د ده څه قدر قیمت او څه ویل یو نشته. اوس جماعت به تشکیل کړې نو په کوم انداز به تشکیل کړې تاسو تنګ خو نه یې که نه که تنګ شي نو بیا هم نه پرېږدم ښه جی دا ټایم څه ده نو دا څومره ټایم وشي زه لګیا یم نه اته زه څومره وشي لګیا یو نیمه یو نیمه ګنټه وشو بس انشاء الله خبر را لنډوم ښه لس منټه یو ګنټه بس انشاء الله خبر را لنډوم ما په خیال مولا احساس کښې هم غریب ستړی دی نه بس نو ماته خبرې ته متوجه شي. نو امام سندي رحمة الله علیه فرمایي چې اوس د دغې عقیدې او د نظریې پس منظر کې ته د دې نظریې حکومت په تامه دنیا راوستل غواړې او په دې بنا د خلافت هغه تصور مرض وجود کښې راوستل غواړې د کوم حکمت په بنا چې الله تعالی ستا تخلیق کړی دی او دغه خلافت الهیه او حکومت الهیه قایمول دا د تا هدف دی دا د تا نصب العین دی. د دې دپاره لابودي ده د جماعت په تشکیل کولو نه چې جماعت به تشکیلې او په دغه بنیاد باندې به یې تشکیلې. انشاء الله وایم درته دا خو ډېر زړې خبرې زړې شي دا خبرې ښه عزیزانو ناز مې کو چې اوس دا جماعت چې تشکیل کې څرنګه به یې تشکیل کې. جماعت یو عادت وي د یو مشر نه او د هغه د فالورز نه د هغه د پیروکارو نه د هغه د متبعینو نه
امام سندی رحمت اللہ علیہ فرمائی چیر جماعت دا مشر دا برسو صفاتو حامل وی دا جماعت پا پروگرام سوی جماعت پا تسیر ایگولیٹ کئی او جماعت پا ایمپلیمنٹ کئی سر دو خبری ویخا زان پتا بانے پوئی کئی کلا کلا زنگ دی جمعی طلبا دا مرگرو نا سوک تا پوز کو استاسو منشور سرے کئی جان تا پوز کا نظر ورطا دیا لجائی ویزا منگا منشور کی دائش اخوائی پس مکو اخوائی یا لکستا منشور نشتا جمعی طلبا اسلام فکری تنظیم دا فکری تنظیم منشور نیخا زان پتا بانے پوئی کئی خا فکری تنظیم دی دا فکری تنظیم منشور نہیں دے پالیسے پا بات کے منگ دے جمعیت علماء اسلام تابعیو دے علماء حج تابعیو چی دے اگوی کم منصور دا غزا منگ منصور دا منگا داغے اتباع کرو فکری لے آتنا جمعیت علماء اسلام صرف دستور لری او منصور دکہ دا حکومت کولو پوزیشن کے ندکہ نا دا خود فکر و تربیت پوزیشن مقام دعوت والا دی دا سوگ دی مقام حکومت والا ندی دا مقام دعوت والا دی و مقام انقلاب والا دی مقام حکومت والا زمونگا بزرگان دی منصور خوبا غی ورکی چی دا شیره منصور باغوی ورکی چی دا شیره منیفیستو دا دا پولیٹیکل پارٹی وی دا دستورت ارگنیزیشن نی خواه طلبا تنظیم منصور نی دا دی دستور وی و دا دستور کار سی دستور سکوی دستور دا پکی تاسو گولی پنکی دا دی پنکی آشیخ و مکتل ہے چکم بارے کلالی جی آگه تسوی نا ریگولیٹر ریگولیٹر او ریگولیٹر پا عربی کی ترجمہ کی جی محرک محرک المروحہ لفظ یاد کیسا محرک المروحہ چلون کے پشتو مانا چلون کے اس آغا چلون کے ریگولیٹر دا دستور فی الحقیقت دا تنظیم دا پارا ریگولیٹری how to regulate the organization چی دا تنظیم با چلائی سنگا دا تنظیم با دا سو سول پا بندی دیتا وی پروگرام خان دیتا وی پروگرام چی جماعت دا دیت سبجیکٹ وی یعنی دا جماعت دا پارا ریگولیٹر وی او دا جماعت دا پارا وی یو حدث چی کدے قوت کرا رہے نو آغا منصور با دا خدای پا دیزمک مائی ناسد کئی خان جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پر خدا کا نظام خدا کو جمرہ دا جدی خوزان دا دوم رستر تشریحات تھی بھائی اس مکو سر بسکے بھائی کار خانوں سر بسکے مانا چاوی جی اس مکو سر بسکے میں ٹولے بو آپس کرو دی غریبانہ رو مائن تقسیم ہوکا ویدا جی سوشلیزم نا مائنہ کنا خبر ابلا دا کنا اصلا مسئلہ خو مائدانا چی مونگ اخپل مرگر ہم دا خبر پملا را جانگی خواہ خبر مائدان پو یہینا وہ بس پملا را ہو جانگی دا تیر والا مات مائی جمعیت والا مائی اسلام پنیشتلائزیشن بانے یا پا قومی ملکیت کی اغسطو بانے یقین لری پا دے بینا چی دا زمکی چی دی نوابانو سردی دام زکی چی دی خانانو سردی او داغی پس منظر کے دستر جہداد مالکان گردی دلی دی داغی پس منظر کے دستر سنتون و کارخانو مالکان گردی دلی دی دا جہدادون دوی تا پا دی سلکی ملاو دی چی دی دی انگریزانو دا خوشنودے دا پارا علماء پنسی کرو دی دی انگریزانو سپی پا خرخاکو دی دی انگریزانو بوتان پالش کول اس دا غیر شرقی حرکت پا بس منظر کے چی تا تا کمال راشی اغسطا مملوک دا غلا چی توکی مسروک مال نتا مملوک دا مسروک مال نتا مملوک دا ندا مملوک کدا تا دوی تا پا میراس کے پادشی یا دا غم مملوک دا چی رتا مملوک ندا تا ملکیت منتقل کے دیشی پا وراثت کی چی کمشی استغفر ملکیت وار پوری نیشتا وراثت کے منتقل کے دیشی نماوی جمعیت علماء اسلام چی پا نیشنلائزیشن یقین لری معنی دادا چی دا زمکی غیر شرعی دی لہذا دا غیر شرعی کسان نباغستے شی او واپس بولکول شی آبادکارو تا من احیا ارضا میتتا فہی لہو ولیس لغرق زائی من حق فیحا حدیث کی راضی ابواب احیاء الموات او مسئلت التحجیر تاسو بسقی کر نظر لان دی تیرے شوی تو مختصر غنی او دو جملے با تیرے شوی حالانکہ زان مستقل یو مستقل باب دے مسئلت التحجیر چی یو سرے نمری یو دشاری یو بیمالی کزمکینا اقتاو المواد دا زان لے مستقل باب دے اکنامکس کی پہ اسلامی اکنامکس کی و اسلامی اقتصادیات کے اقتاو المواد چی شر از مکا چی مالکی معلوم ندے یو سرے پخپلو خواہ باغی نچا پیرا گسی تاوی زان لبرا جو چی مالکی معلوم ندے یو سرے پخپلو خواہ باغی نچا پیرا گسی تاوی زان لبرا جو رئی کہا کہ نوک مور تا اقتا کئی تا ایمو پا کی اختلاف دے چی کل شر را ور سوی تا حق تے زان لے عبادا چی ہر سوی تا حق تے بل فرمائی چی نا دا مواد او شر از مکی یا شملات چی ور تا منگا وایو دا فیل اکی کت دا سلطنت مکی دی اچام زکی دی او ہر یو سرے چی پا خپل تروزی او زان لگا چی تاوی دا افتیات علی السلطة دا دا باچاگردی جوڑول دی او قانون لاز کے غصل دی شاہ باچاگردی جوڑول دی قانون لاز کے غصل دی لہذا قاضی ابو یوسف اگر فرمائی چیدی کبا اقتاع کیجی اقتاع مانا حاکن وقت مو یو سلیتا دا دم رز مکر دا شرد دا شرد استاشوانا دا شرد دا تا آبادا کا دا شرد دا تا آبادا کا استا گزی تتاو کلی تحجیر دیو کو کدری کالا کلی دن دن آبادا کرا
خطا ته مالکانه حق درکړی شي که دې آباد نه کړه هغه به واپس هغه رنګې شاملات وي لکه څنګه شاملات دې وخوره تهجیني سره ته مالک نه ګرځې البته تا ته یو پیر رایټ د هغې د کلټیویشن او د آبادولو حاصل سره قانون تقاضا باندې او د غني دقه مسله په دې انګریزي قانون کښې هم ده د غني دقه مسله د دې فرنګیانو په دې قانون کښې هم ده عزیزانو نو ستاسو خدمت کښې مې عرض کړو چې اوس د جماعت دپاره وي دستور او د هغه د حکومت د راتلو صورت کښې د هغه دپاره وي منصور خو د فکري جماعت دپاره صرف دستور وي او منصور جمعیت طلبا اسلام دپاره صرف دستور شته چې بین صدر به څنګه جوړېږي سکری به څنګه جوړېږي جی شورا به څنګه تشکیل کېږي عموی به څنګه تشکیل کېږي د عملې به څو ممبران وي څو کسان څور په خپل اختیار اخیستی شي استعفاګان مسله به څنګه وي دا مسله به څنګه وي عدم اعتماد به څنګه کېږي جی فاینانس مسله به څنګه وي اطلاعاتو مسله به څنګه وي طریقه کار به صحیح نصاب به صحیح معاونت به صحیح رکنیت به صحیح دا ټولې خبرې په دستور کښې دا د دستور دپاره ریګولیټر دی ښه دستور پکې په دې دستور د جماعت پکې دا په دې دستور باندې چلېږي روکېږي او تېزېږي عزیزانو اوس د جماعت وړوکی او لوی سړی ما ته ګورې د جماعت وړوکی او لوی سړی هغه د دې دستور سبجکټ دی څه معنا د دستور خلاف ورزي هغه له په هېڅ صورت باندې جایز چې د لوی نه لوی سړی دی که د پاکستان لوی امیر دی هغه هم د دې تابع دی چې دستور به پامالی نه ښه بیا خو دا جماعت نه شي که نه یو منمانی شوه جماعت ستا ریګولیټر دی ته د جماعت ریګولیټر نه د جماعت امیر یې د جماعت امیر یې د دستور تقاضا باندې خو چې کله تا دستور پامال کړ نو دستور وایي چې ته دې بیا مشر نه یې ښه دستور یې چې بیا ته دې مشر نه یې اوس دغه امیر دی به د څه صلاحیتونو حامل وي امام شندي فرمایي مست بی ا پرسن هاف ګوډ مینټلیټي اینډ فزیکل کنډیشن د ده به جسمانی صلاحیتونه دا هم ښه قوي او فربی وت والا سړی بی اوس که مثلا یو داسې سړی چې هغه ځان له سپې شلې دي جی سترګې ړندې دي غریب ګرځېدی نه شي او مونږ وو چې ته مونږ له جماعت چلې نو څه به کوو هغه به سټرچر کښې ګرځو که به جماعت چلې جماعت به کړی که سټرچر کښې به ګرځو هغه خو به روز هم سټرچر کښې ګرځو عزیزانو نو فرمایي چې مست بی ا پرسن آف ګوډ مینټلیټي اینډ فزیکل کنډیشن جسمانی قوت به ښه وي دماغي صلاحیتونه دا به بهترین او برابر وي عزیزانو دویم نمبر کښې دغه لیډر د دستور په تقاضا باندې چې د دستور تقاضې پامالی نه او د دې جماعت لیډر ګرځېدلی دی د دې د متبعینو دپاره یو داسې شخصیت به ګرځېدلی چې د دی ټول حرکات به د هغه لیډر نه چاپېره ګرځي ښه دې ته شخصیت پرستي نه وایي نظرې پرستي وایي ځکه دغه شخصیت عظیم جوړ کړی د دستور اتباع او دستور د بعینهي نظریه دستور د بعینهي څه نظریه دی د دستور اتباع دې مقام ته رسولی دی نو که ته د دی اتباع کې دې ته شخصیت پرستي نه وایي بلکې څه وایي ورته نظریه پرستی ورته وایي عقیده پرستی ورته وایي پروګرام پرستی ورته وایي دستور پرستی ورته وایي اوس دا خو د امیر او د هغه د تابعینو منځ کښې مسله شوه خو دا سپایان دا کارکنان د دوی خپله کښې رښته به یو بل سره څنګه وي امام شندي رحمت الله علیه فرمایي چې د دوی به یو بل سره ټایټ کنکشن او مکمل هارمونی وي اوس هارمونی څه شی دی او ټایټ کنکشن څه شی دی رابطه به وي یو بل نه به ځان خبروي حالاتو واقعاتو نه ځان به خبروي او هارمونی او ذهني هم آهنګي به دا وي چې په دې شنېو شو کښې د مولانا احساس صاحب کومه خبره وي نو د وزیرستان په سیمه کښې د مولانا عبدالرحمن صاحب به هم هغه خبره وي زنګ د بل مولانا صاحب به بنو کښې هغه خبره وي زما به لاهور کښې هغه خبره وي دا نه چې زه کراچۍ کښې یو ډنګ وم په حیدرآباد کښې زما بل ملګری هغه لا بل دولکې ډنګوي او هلته به بنو کښې بل دی هغه لا بل شی ډنګوي مونږ ټولو ځان ځان له ډنګور شروع کړي دي ښه ذهني اقسانیت او هم آهنګي چې څو پورې جماعت کښې نی تر هغې پورې جماعت انقلابي جوړېدی که هغه سیاسي جماعت وي او که فکري جماعت وي نه دی فکري انقلاب راوستی شي او نه هغه عملي انقلاب راوستی شي ښه تر څو پورې چې د ملک د یو سره نه تر بله سره پورې ذهني هم آهنګي نی پیدا نظریې یو شوي نی فکر یو شوی نی په یو ډګر روان شوی نی درې خبرې څلورم نمبر کښې دا ټول کارکنان دا نه چې ګنې ذمه داري ده چې د مولانا اسحاق صاحب یا د فضل صاحب عبدالرحمن صاحب یا د فضلالله یا د بل او د بل چې بای لګیا بهی که نه یو صدر دی بل سیکرټري نه دا خو بیا تقسیم کار شوی دی دې معنا دا نه ده چې بس دا صدر به ګرځي او تاسو به ټول په دمن ناستې سیکرټري به ګرځي او تاسو به ټول په دمن مولانا اسحاق صاحب به لګیا وي او تاسو به ټول په دمن ناستې مولانا عبدالرحمن صاحب به لګیا وي نورو په اوږدو خوب باندې خو چې دی څنګه د جماعت ممبر دی دارنګې ته هم د جماعت ممبر دی که نه ده باندې چې څرنګې ذمه داري ده دارنګې په تا هم په حیث ممبر ذمه داري ده نو فرمایي امام شندي رحمت الله علیه چې دی به یو کنټینیوس مسلسل او بې انقطاع حرکت کښې وي ښه حرکت به کوي دمه په دمه حرکت به کوي څنګه دمه په دمه خو مسلسل به وي هغه حرکت په هغې کښې به دمه نه کوي لکه مثلا تا تقسیمي کار کړی دی جي دا وخت دا خو باقاعده مدرسه کښې د کلاسونو دی
جدا وقت دا زمون دا تکرار دے جدا وقت دا زمون دا مطالعه دے ما دیگر وقت دا زمون دا چکر دے دا چکر دا وقت بنیم کو دا نیم بلوائی نظریاتی کار کیو لگو او نیم که با کرکتو کیا با منده گو نیم که با کرکتو کو او یا با منده زکر جمعیت طلبه اسلام مصطد داده دے لکه سنگ مولای ساک سے بوئے که ستاس سبکونه دے خراب سی او تاس تس زندباد و مردباد کے وقت ارکی و تس زندباد مردباد مونگ سکو او تاسو گوئے دا نم تقا زادا دا جمعیت طلبه او درین اسلام نا جمعیت خو پتر چی ارگنائزیشن دے تنظیم دے و دے نس کے لفظ دے طلبه او دا طلبه دا سو سی غنے کم جمع دے جمع مکسرہ جزاک اللہ بنا دا مصد پاکی بلکل توتے توتے شیر خواہ جمع مکسرہ اس دا طلبہ چیر طالب جمع دا او بیا دا طالب مشتقی دے او بیا ورطا آقا دا متوجہ کری چی طالب خوبا طالب علی چی طلب خوبا کیی گنا نو چیر طلب لبیل کو چوٹی ورکری نو پتر زندبان مردبان دا طالب ویلے سی نو چی طالب ورطا نو چی ویلے نو دا جمعیت طلبہ اسلام پا دستور کی دالی کری دی چی یو طلب باقاعدہ طالب نشی دے طالب نلے نو بیا رکن و مورن جوئی دے شی ماوی دے جمعیت طلبہ اسلام نم دے محمل توبنا او دے احمال نا عبا کئی خواہ نا نم تکا دا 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 چھتنی رنبے طالب جوڑ سی تبی خوبتنی جمعیت طلبہ معاوینی یا بڑا جمعیت طلبہ اسلام رکنی او کتا محمل جوڑ شوئے نو آر کادیم گا دوڑ کرے دے او دستوری لیا ترتنی جمعیت طلبہ رکن و معاوینم جوڑی دے نشی نازیزانو اس حق مصداد قدمت کے لائکو چستا با یو مسلسل عملی لگا تار بتا لگی آئے ہر ضائب ہم دکت خبرہ کے چسوک فارغ وقت دیوتا گورا برادا تا کم ضائی پڑے پا بس کے ناس تھی مرگریہ تا کم ضائی تا نم سرے ماشاءاللہ دے خیستا نم دے جی عبداللہ دے نامل دے خیستا نم دے خطا سکار کے یہ رزقو دے کالج کے کم کالج کے برادا دا بنو دے فلانی کالج کے گورا مرگری کم کم تنظیمونه دی یہ پلانے پلانے جیٹی آئی پا جستا آوستا گروہ برادرہ دا جیٹی آئی دا پروگرام میں ازان واقف کرے دا جیٹی آئی پا پروگرام کے دادی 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 دا دے پا مقابلہ کے نور تنظیمونه ساتھی او دا پروگرام در کئی خود آگے دی میں رکھ دادی داغے نقصان بل دارے دا بل تنظیم دا پروگرام نقصان دادے نقصان دادے جیٹی آئی چکم پروگرام ورکی دا ی سرے وہ مطمئن کے ذکر آدھے پلندہ خرابے نو سوئے چہرہ بس رضا منتر آدھا برک دیز واچھا وخا برک دیز پدی خراب آدھے راسور چا سکم زیدہ سر خوری چہرہ رہتا سر خوری خواہ سی خبر آدھا وہ تر پروگرام اہمیت واضح کا سی بھائی ولی زمان تنظیم دا پلانی تنظیم دا بہتر دے ولی زمان دا ارگنیزیشن دا پلانی مقابلہ کے دا خصوصیات و حامل دے نازیزانو پدی انداز بانے یو لگاتار او مسلسل عمل او مسلسل جد جود بل شروع ہی تبی برتا عمل دا انقلابی عمل وی او پدی انداز بانے چی تک فکر صالح جوڑ کے دا دی فکر سارے پس منظر کے سبرا ولی دوی مقام کیا گئی تو وہی مقام انقلاب صحیح ورطا جی اس پا مقام انقلاب کے بعض اوقات انقلاب پا یو طریقہ را جی دا دا معروضی حالاتو دا غیر پا کازا دا بعض اوقات پا بلا طریقہ را جی کلا دا سے موقع مرا شی کہ انقلاب کے دخ پر وینے تو یولو ضرورت را شی او کلا دا سے موقعی چی دا بل دوینے تو یولو ان پاکے ضرورت راشی نمقام انقلاب کے قرآن کریم فرمائی ما کان لنبی ان یکون لہو اسرا حتی یسخن فی الارض پیغمبر کرا جتا مقام انقلاب کے نبیا با حفظ در گزر نکے خواہ بیا آغا وقت ویلا بتوئے نازمکا بیا آغا وقت ویلا گواری جتا خراب سی سبی بستا انقلاب مستحکم کی خواہ نمقام لنبی ان یکون لہو اسرا حتی یسخن فی الارض او چی انقلاب دے راستو حکومت دے قائم کرو دے خلافت الہیہ قیام دے عمل کرا راستو اس تو کار دو طرف تقسیم شد مقام دعوت کی ساکار و نرمی چا سر سختی نکول کچا پرکن در کول تاور ترام خبر کول پا دری مقام انقلاب کی ساکار و سختی ساکار و سا او مقام حکومت کی ستا دیوتی تقسیم شد یہ ستا ذاتی حیثیت تی یہ ستا او بل ستا حیثیت تی پر حیثیت دا خلیفت اللہ اس کسور دتا زان سر زیادے ہوکی دتا زان سر زیادے ہوکی تاغ تاوف و درگزر ہوکا اگر مقام دعوت والا طریقہ خپلہ کا آل بتا کسول دا خلافت الہیہ کانس تا نقصان نسی نبیہ و مقام انقلاب والا عمل خپلے دا غوی نبت ہوئے ذکر آغا سرے تا آغا کانس نقصانی کری او آغا انقلاب آغا گوی آغی بانے کاؤنٹر ریوالو سنگاولی آغا انقلاب و فساد بانے بدلور واری نازیزانو جمعیت طلبہ اسلام فکری طریقے سرہ لاتی او صالح فکر اور کول غواری تربیت اور کول غواری نوجوانان دوستان جان تر شامل اور غواری حدیث کے راضی نبی کریم علیہ السلام فرمائی ناما بزرگان خفنش نبی کریم علیہ السلام فرمائی اوسیکم بالشبان خیرہ اما شیوخ فإنهم آذرون پیغمبر علیہ السلام ہوئی کہ انقلاب راولی نوجوانان تو کرا ولی دا بزرگان بینشاللہ منتو دعاگانی کئی خواہ
دغه به هدایت وی راهنمای پیغمبر اسلام د خپل زمانه د پنجره د کو ی اوسی کوم د شوبان خیره د تاسو سره د ځوانانو باد کی د خیر وصیت کوم چې دې یو صالح نظام ورکی صالح پروګرام ورکی په صالح دغه او په صالح لارې ولګوي و اما شيوخ فانهم اذوني به هر کی د بوډاګان دي کوم له ضرورت سره کړی دا ابو جهل بوډا دی ابو لهب بوډا دی ابو طالب بوډا دی ولید بن مغیره بوډا دی او عقبه بن مغیره او ابی بن خلف بوډا دی ماشاءالله موږ بوډاګان دا پیغمبر اسلام د خپل بوډا نو دا ولې جمعیت طلبا اسلام خبره خو ډېره اوږده ده خو زما په خیال یار زنده او صحبت باقی نو قرآن کریم فرمایي الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله او ایمان والو چې تاسو نظریه خپله کړې ده اصبروا چې نظریه باندې ټینګ پاتې شئ وصابروا نور ملګري ځان سره ټینګ او کلک پیدا کړئ نظریاتي ساتھیانې جوړ کړئ ورابطوا جماعتي تشکیل وکړئ واتقوا الله د جماعتي مفادات او مخالفت مه کوئ لعلکم تفلحون تاسو به فلاح ممئ تاسو به رفاه ممئ تاسو توفیر د رفاحت بئ تاسو ویلفیر بئ دې کې به ستاسو بهبود وي دنیا به مو مخئ آخرت بون خی اور کم حدیث سے میرے استلو پیغمبر علیہ السلام فرمائی امرکم بخمس امرنی بی اللہ عز و جل تاثر فیلوش زنو حکم کوم دما خدای ما تلجی حکم کلی السمع یو دا چیر امیر خبر با اوری زیم دا وطاعا صرف اوری بینا عملی جامو بوارتا چی ولزوم الجماعا دریم خبر دا جماعت سر بزان تین فاتی چی والحجرت الى الله ورسول ذاتی مفادات و بانبا جماعتی مفادات له توقیت ورکے ٹھیک تے کہ جماعت ذاتی فائدہ لا تو جماعت تے نقصان دتی لہذا زدا ذاتی فائدہ نہ غسل غالم کدا 500 روپے دے کلا 100 روپے دی دے دا حکارت پر تو کر بانے وہ دے تا لاس نو لاندے کوم زکہ من مال جماعت کا تے نقصان نہ او ما تے جماعت خپل ذاتی فائدہ نہ زیات را کول دے او وی فرمائل والجہاد فی سبیل اللہ تے اللہ پلا رکھے تے اللہ تعالی رضی اللہ پارا تے حکومت الہیہ دے قیام نہ پارا او دے خلافت دے پارا گویا جهاد کول او د سر دړ باز دی کول دا یو مرګي یو کوشن کړل چې دې سر جوړ جوړ دي چې نه رائے نمبر دې ملاو کړل دا بیا راځي ته وای چې تا نو خپل صحیح نمبر ملاو کړی پر څه سوال کوی چې ځین کینستا الله تعالی تا ډیر زیات خوشاله کی او دې تا سره دومره ډیر خو کی سمجه دا الله تعالی په علم کې دي مولانا عبدالرحمن صاحب راځي او هغه دعا کوي زه مو سنت نور حق توفیق ورکې پروردګار عالم حضرت دا خاصه دوبه سي پروردگار علماء امیر دا جذبہ پر نجرتی خبر بند بدالا کے پروردگار علماء امیر دا زب دا مشروع دا غیبات نا وسط پر پروردگار علماء طالبون علمون پر میانس کی نینا مخواد سر پیدو کے